دا اولین یہ نبی دا میں آگی دادا دا آخرین یہ نبی دا زما صددا بلنا منم دا میلتا سروادا دا بلنا منم دا میلتا سروادا دا دا اولین یہ نبی دا آخرین یہ نبی والنبی نرد رمی پر بشرین یہ نبی دا اولین یہ نبی دا آخرین یہ نبی والنبی نرد رمی پر بشرین یہ نبی دا نبوت سلسلہ ختمهم پتا دا نبوت سلسلہ ختمهم پتا دا بلنا منم دا میلتا سروادا دا بلنا منم دا میلتا سروادا دا دا اولین یہ نبی دا میں آگی دادا دا آخرین یہ نبی دا زما صددا بلنا منم دا میلتا سروادا دا بلنا منم دا میلتا سروادا دا علا مقام لرد گران لوی نام لرد دقبل امت پارا دکوسر جام لرد علا مقام لرد گران لوی نام لرد دقبل امت پارا دکوسر جام لرد رب دے صفت کر یاسین او پتوحدا رب دے صفت کر یاسین او پتوحدا بلنا منم دا میلتا سروادا دا بلنا منم دا میلتا سروادا دا دا اولین یہ نبی دا میں آگی دادا دا آخرین یہ نبی دا زما صددا بلنا منم دا میلتا سروادا دا بلنا منم دا میلتا سروادا دا انا زول یا نبی زلونو منل یا نبی درنا قربان شمزا خلیو کی خل یا نبی انا زول یا نبی زلونو منل یا نبی درنا قربان شمزا خلیو کی خل یا نبی ماتا قبولا دستا هرائیوا عددا ماتا قبولا دستا هرائیوا عددا بلنا منم دا میلتا سروادا دا بلنا منم دا میلتا سروادا دا دا اولین یہ نبی دا میں آگی دادا دا آخرین یہ نبی دا زما صددا بلنا منم دا میلتا سروادا دا بلنا منم دا میلتا سروادا دا حافظ رحمان کشفا کوي ارمان کشفا چستا پکلی شي بیا یو ځل مهمان کشفا حافظ رحمان کشفا کوي ارمان کشفا چستا پکلی شي بیا یو ځل مهمان کشفا ګورې نبی زما د زړه مینا پتا دا ګورې نبی زما د زړه مینا پتا دا بلنا منم دا میلتا سروادا دا بلنا منم دا میلتا سروادا دا دا اولین یہ نبی دا میں آگی دادا دا آخرین یہ نبی دا زما صددا بلنا منم دا میلتا سروادا دا بلنا منم دا میلتا سروادا دا دا خپل نعت شریف په आवाज د محمد بلال معصوم او شاعر دا ډېر ګران محترم رور حافظ رحمان
काशिफ रिकॉर्डिंग अल्फान इस्लामी स्टूडियो चुंगी नंबर 7 कोहाट इंजीनियर मोहम्मद बिलाल मासूम।